سلام علیکم ورحمت الله ګرانو زکاون کو خدای دیو کې تاسو ټول روغ او جوړ و, و سيد زمي وند احمدي بیا موږ تاسو په چوپړ کېم رانو زکاون کو کوم پیادوي په مخکيني لواس کېمو د هيواد سره د مينې په حق لا یو ډیر خایسته متن ول وسته د دریم لواس دوهمی برخه کې موږ تاسو د دوه مهم ټکو په حق لا غږیږو چې لمړی هغه د متن لنډیز ده خلاصې متن هست دبرې خلاصې متن صحبت میکونم او دویمی هم د بعض فعالیتونو کول دی بعضی از فعالیت ها است که در فعالیت درس سوم ما ما چند سوال داریم که قرار است به این سوال ها هم جواب پیدا بکنیم عزیزا ما سوال ها را برتان می خوانم که کدام سوال ها هست و قرار است درباره از این سوال ها ما صحبت بکنیم او دی سوالونو تا زوابونه پیدا کرو لمره پختن داده چی؟ هیواد کمی جغرافیایی سیمی ته استوایی به وطن یا کشور به کدام منطقه جغرافیایی گفته میشه دوهمه پختنه مونگ ولی اخپل تاتو بی سره می نلرو ما چرا با, با جای بوده باش یا وطن خود اقدر محبت داریم هواد پر مونگ سه حقونه کشور ما بالای ما وطن ما بالای ما چی حقوق داره منګا تاسو د دې درې پښتون زووبونه پیدا کوو خو مخکې د دې چې د دې پښتون د پښتون ته زووبونه پیدا کړو زو د متن لنډیز وایو بیا مزهکه بیرم به خلاصې متن خلاصې متن نه میخوانیم بسم الله الرحمن الرحیم د متن لنډیز خلاصې متن حق خلق چې د ګډ فرهنګ او ګډ تاریخ په لرلو په یو جغرافیایي سیمه کې اوسېږي ان مردمی که کسایی که با فرهنگ مشترک و تاریخ مشترک با داشتن فرهنگ مشترک و تاریخ مشترک در یک منطقه جغرافیایی زندگی می کنند او سیگی او سی دلو سیمیتا هوادیا تاتوبای ویلکیگی این منطقه بود باششان را وطن یا جای بودباش یا کشور گفته میتونیم زمون د افغانان و د استوگنه د سیما افغانستان نمیگی محل بودباش باش ما افغان ها چی نام داره؟ بله کشور عزیز ما افغانستان نامش افغانستان است هر سوک چه به افغانستان که اوسیگی هر کسی که در افغانستان زندگی میکنه او د افغانستان تابعیت لري و تابعیت یا تذکره افغانستان دا داره تابعیت داره افغان بلل کیگی بر از ما افغان میگیم افغان شمرده, شمرده میشه ټول افغانان لخپل هیواد او تاتو بی سره مینه لری تمام افغانها با وطن و جای بود باش خود بسیار محبت دارن. و سرزمينه خود ټاټو بیره میتونيم وګوريم چې به سرزمين و وطن خود بسیار محبت دراڼ د دفاع او ساتنې لپاره یی هر ډول سرخندنې ته چمتو دي بله په خاطر دفاع از وطن و په خاطر حفاظت از وطن به هر نوع از مشکلات یا میتونیم وګوریم که با هر نوع از فداکاری سرخندنی با هر نوع از با هر نوع از فداکاری نو چمتو دي یعنی آماده هستند بلهزا موږ اونها به خاطر دفاع از وطن خود با هر نوعی که شده ما یا با هر نوع از فداکاری آماده هستیم موږ باید دخپل حواد در ریختنو بچانو پتوګه ما باید به با عنوان اولاد واقعی ای وطن به عنوان ده هواد ده او خلق و ده لپاره هر ارخیز حل زلی وکرو ما شما باید به خاطر ای کشور خود که آبادش بسازیم ده هواد ده لپاره به خاطر آبادانی وطن خود او خلکو د سوکالې لپاره او په خاطر آرامش د زموږ مردم خود هر اړخیزه هلیزله وکړو یعنی کوشش و زحمت همجانبه را انجام بدیم خو بیا دا ود متن لاندیز خلاصې متن بود کې درې متن ما په چند موضوعو میلیم سو ټکو باندې پښو لمړی دا چې هیواد سشي توای د هیواد تعریف هغه جغرافیایی منځکه هغه جغرافیایی سيمه چې په هغه کې اغه ملت او خلک ژوند کوي او سره ګډ فرهنګ او تاریخ ولري دی منطقې یا سيمه ته مونږه هیواد ویلای شو او دا چې مونږ تاسو افغانان د خپل د وطن د دفاع لپاره هر اړخیزه حل لټه چمتوی اсту ښه راځي چې هغه دړي اساسي پښتني چې زمونږ تاسو د فعالیتونو اګه اصلي موخه ده د دې پاکل وګګي کو تر در فعالیتای درس سیووم سی ما چن موضوع است لومړی دا چې دیادمونه وځي چې تاسو هم د وطن یا د هیوا سر سره د مینې په حق لا څوکر کې د خپل خپل په کتابچو کې ولیکي او اګه سو پختنه نه چې ما د تختیب سر لیکلي راځي چې سره یا وزا د دې پختونو په حق لا وګګي کو لومړی پختنه کم یووه سوال اول چی بود از زو هواد کومي جغرافيي سميته وي كشور يا وطن وطن په کومه منطقه جغرافيي غوته ميشه په پښتو ورته ځواب ولي کي او وي ويست څنګه موږ تاسو ول وستل د متن پلنديز کې هم چی حق خلق چی غټ فرهنګ او تاريخ لري غټ کلچر لري او غټ سره پيوه منطقه يا سيمه کې ژوند کوي هغه منطقه یا سیمی تا منگا هیواد ویو پس او مردمی که تاریخ مشترک دارند و فرهنگ مشترک دارند و در یک منطقه مشترک زندگی می کنند برای ما هیواد یا وطن گفته می تانیم ستاسم دیاده و وزی که دی پختن تا زواب هم ووایاست. او هم یه پخپل و کتابچو چوکی ولی که دو همه پختنه موگ ولی خپل تا بی سره می نلرو ما چرا به سرزمین خود اقدر محبت داریم؟ نور از این گران که دیدی پختنی به هر منگو تا اخپل یعنی احساسات خودتان را در ارتباط بیان بکنید که ما شما چرا به سرزمین خود زیاد محبت داریم؟ پدی تا تاسو طول هم پوهیگیه چی؟ زمان تا یا سرزمین ما که در اینجا ما زندگی میکنیم مونک د دې ټاټو بي د دې هواد د خغو او بوسه سمسو... څخه ز... دی. است. استفاده کوو د دې خیسته او سمسوري صاحي سخه چې شین زيون از من په وطن کې څومره ډیر دي هر ولایت مو زیبا است په هر ولایت کې من ډیر خیسته او سمسوري سیمې لرو د دې نه منګه تاسو استفاده کوو د دې خا... خاورنه استفاده کوو د دې خاورنه ګټه خل نو د دا... چې ریواد د مور په ها حیسوي مادر په وطن په عنوانه مادر هست نو ک په منګ تاسو باندې مور ګرانوي نو هیواد هم یا ټټوبای مهم خپل منګ تاسو باندې ګران دی قسمه کې در متنم خوندم اگر یاد تان باشه چې هغه الوتکی او نور زناور کله چې بیرون د کور نووزی نو د خپل زالو نه هغه که چې بیرون زی بیر تا زالو ترازی زکه چې خپل زالا کور زای په ډیر ګران دی نو منګه تاسو باندې مخپل وطن خپل هواد او ټاټو به ډیر ګران دی جملاتی که ما گفتم امو جملات و معلومات خودم بود یادتان نرزا که شما هم به همی شکل خیلی کتاب ای سوال جواب, نو جواب میگین زبانی و هم نويشته میکنئ دریم هیواد پرموند صحه کو نه لری کشور ما بالای ما چه حقوق داره هغه رنگ چې مونږ تاسو په متن کې ول وستل چې هیواد د مور حیثیت لري نو هغه حکومت هغه حکومت چې په مونږ تاسو باندې مور لري هیواد هم لري ځکه چې مونږ تاسو د دې سیمه نه استفادہ کوو د دې خوغو بونه استفادہ کوو د خاېسته هوونه چې مونږ تاسو خپل په وطن کې لرو د دې نه مونږ تاسو استفادہ کوو ګټه اخلو نو د دې په خاطر په مونږ تاسو باندې هیواد ډیر حقونه لري چې لمړی حق یدا ده چې مونږ تاسو باید د دې زمکي او د دې هیواد نه دفاع وکړو یعنی আজি وطن عزیز سرزمينه خود باید دفاع وکړو اگر به قیمت سر و جان ما هم شده باشه خب ازا این بود چند سوالی که ما شما برش جواب هم گفتیم و یادتان نره که نوشتنی جواب ها مربوط شما میشه تاسو هم دیاده اونه وزی چه دی دری پخته رو پهکله تاسو هم زوابون هم ووای است هم هم یه خب ازا ما میخواییم که برای شما یک کارخانگی بودم یعنی چی؟ درباری از این متنی که خوانده ایم که دهوات سر دمینی په شما چند خط مقاله نوشته بکنین یعنی چند خط از او احساسات خودتان معلومات خودتان نوشته بکنین درباره محبت به وطن بل لوس که تاسی د دې متن په حکله د دې انوان په حکله یا خایسته مقاله ولیکئ خب ایزا یا ای بود برنامه یا درس امروز ما تربیعت اوس ټول په لويه او بښونکو خدای سپارم د خدای پمن